سلامونه او احترامات د شاه کمپیوټر سنټر زده کوونکو ته یو ورور میسج کړی چې داسې موږ سره ساده عکس دی مثال داسې رنګه عکس یعنی رنګ ورته څنګه ورکولی شو چې رنګه ښکاره شي. نو دې دپاره به تاسو فلټر نه کار اخلئ. راځو څنګه ګورئ. دا ما سره اوریجنل عکس دی، د دې کنټرول جې کاپي مې واخیسته، بیا به شي فلټر ته او دې باندې به کنورټ ټو سمارټ فلټر به یې کیول. بیا به راشئ فلټر ته، فلټر کې دلته کیمرا را فلټر به واخلئ او دې کې به تاسو راشئ کلر ته، ګریډینس کلر ګریډینس باندې به کلیک کړئ. چې کله هم په کلر ګریډینس کلیک کړو دا فلټر دی. ګوره دې ته منټون څومره غواړئ لکه رنګ، دلته راشئ هایلایټ رنګ څومره غواړئ، کوم ډیزاین کې غواړئ، دا ستاسو خپله خوښه ده چې کوم رنګ غواړئ صرف انتخاب کړئ. دلته نه ورته شیډو کوم سایډ ته غواړئ، څومره غواړئ کوم کلر کې، هر څه ورته اډجسټمنټ خپل په طبع باندې دلته ترسره کړئ. چې کله هم ترسره کړو اوکې کړئ، نو ګورئ کوم یو اډجسټمنټ چې هلته تاسو انتخاب کړی وي کوم سیټینګ، هغه به خپله په عکس اپلای شي. نو ګورئ دا اوریجنل عکس دی، دا کاپي دی.